سلام زموږ د نن شپې خبري ساعت خره غلي په سر کې پام وکړئ د ورځې د مهمو خبرونو سر ټکو ته په کابل کې د امریکا سفیر پر یو شمیر افغان چارواکو نیوکه کړې ده امریکا له طالبانو سره اړیکې نیولې دي او ویل کېږي چې لیبیایي ځواکونه له جوماتونو څخه د مورچلو په توګه کار اخلي. اوس هم بشپړ خبرونه ویاند احمد فرزاد لامی. د امریکا متحده ایالتونو د سولې خبرو لپاره د افغانستان د دولت له وسلوالو مخالفینو سره اړیکه نیولې ده، که څه هم چې د امریکا د باندنیو چارو وزارت په رسمي ډول په دې اړه څه نه دي ویلي، خو د دغه وزارت یوه چارواکي ویلي چې هېواد یې له طالبانو سره بېلابېلې اړیکې ټینګې کړي دي. د فرانسې خبري ایجنس د ریپورټ له مخې وروسته له هغه چې ولسمشر کرزي د شنبې په ورځ د لومړي ځل لپاره له طالبان سره د امریکا د مخامخ خبرو د هڅو خبر ورکړ، د امریکا د بهرنیو چارو وزارت یو ویاند ویلي واشنګټن په افغانستان کې د سولې له هڅو د ملاتړ لپاره د دغه هېواد او سیمې له بېلابېلو اړخونو سره اړیکې نیولې دي. په داسې حال کې چې له دې مخکې افغان حکومت تل د سولې عالي شورا یو افغاني بهیر بللی دی. موږ په پرله پسې توګه د سولې له بهیر څخه چې د افغانانو لخوا یې مشري کېږي ملاتړ کوو، که څه هم چې ولسمشر کرزي له طالبان سره د سولې په خبرو کې د پاکستان رول اغېزمن ګڼي، خو وایي تر اوسه هم له افغان حکومت څخه د دولت د مخالفو وسله والو د بېلولو لپاره هڅې روانې دي. ایر ما به خارجه بسیار با وضاحت گفتیم، چون زنزنگه های را شنیدیم که بعضی ها کوشش میکنن که باز ما را بایس یک مردم متفرق در اونجا ببره و باز تر ما یک حالت را تحمیل کنه و باز ده سال دیگه اسب خود را اینجا بدوارن. نخیر. په دې رپورټ کې راغلي ځینې کسان په دې باور دي چې پر افغان حکومت د امریکا بې باوري د دې لامل شوی چې واشنگټن له طالبان سره اړیکې ټینګې کړي. په دې رپورټ کې ویل شوی د جرمني شپیګل مجلې له دې مخکې رپورټ ورکړی چې د امریکا او طالبانو د خبرو یو پړاو په قطر او دوه نور هم په جرمني کې ترسره شوی دي. په افغانستان کې د امریکا له متحده ایالتونو سفیر پر یو شمیر افغان چارواکو نیوکه کړې ده. نوموړی وایي چې په افغانستان کې د امریکایي ځواکونو د شتوالي په اړه د یو شمیر افغان چارواکو څرګندونې ناسمې دي. جنرال کارل اکنبیری چې په هرات ښار کې په یو خبري غونډه کې خبرې کولې ویلي، په داسې حال کې چې امریکایي ځواکونه په افغانستان کې قرباني ورکوي باید هغوی ته نیواکګر ونیول شي. د امریکا سفیر چې د هرات پوهنتون د یو شمیر محصلینو په ټول کې خبرې کولې ټینګار وکړ امریکایي ځواکونه د افغانستان د نیولو لپاره نه دي راغلي. نوموړی وایي له 2000 لومړي میلادي کال راهیسې د امریکا د خلکو په سلګونو اوسیدونکي د افغانستان د امنیت د ټینګښت لپاره وژل شوي، او دا چې د افغان دولت یو شمیر چارواکي د افغانستان لپاره د امریکا د خلکو په دغو ټولو سرحدونو سره سره امریکایي پوځیان نیواکګر ګڼي، دا نامناسبه او زړه بوږنوونکې ده. نوموړی زیاتوي په افغانستان کې د امریکا مرستو ځانګړي بدلونونه رامنځته کړي، او که افغان چارواکي خپل شاوخوا ته ښه ځیر شي په جوته توګه وویني چې پر امریکا دغه نیوکې تر کومه بریده سمې دي. دا سمانه ده چې افغان مشران هغه پوځیان چې په څو تیرو کلونو کې په سلګونه کیلومتره له خپل هېواده لرې د ترهګرۍ په وړاندې مبارزه کوي، خپل ځانونه په دې لاره کې له لاسه ورکوي، د افغان دولت د مخالفینو په شان او یا ترهګر وګڼي. د امریکا سفیر یو ځل بیا له افغانستان سره د خپل هېواد په مرستو ټینګار وکړ، او زیاته یې کړه چې له افغانستان د بهرنیو ځواکونو له وتلو وروسته به د امریکا خلک او دولت افغانان یوازې پرې نه ږدي. دا په داسې حال کې ده چې ولسمشر کرزي څو ځلې د بهرنیو ځواکونو د شپې لخوا پر عملیاتو نیوکه کړې، او د ولسمشر په وینا چې د دغو عملیاتو دوام به په افغانستان کې د بهرنیو ځواکونو ونډه په نیواکګرو ځواکونو بدله کړي. د تیرو پارلماني ټاکنو د برخلیک په اړه د ځانګړې محکمې د څیړنو پایلې سبا اعلانیږي. په داسې حال کې چې د ولسي جرګې یو شمیر غړي د خپل برخلیک په اړه خورا په اندېښنه کې دي، خو د ټاکنو د ځانګړې محکمې رئیس وایي چې کیدای شي د تخنیکي ستونزو له امله سبا د دوی د کار پایلې اعلان نشي. په داسې حال کې چې د ولسي جرګې د کار له پیلولو څه د پاسه څلور میاشتې تیریږي، خو تر اوسه د پارلماني ټاکنو د ځانګړې محکمې په اړه د ولسي جرګې او ولسمشر ترمنځ کړکیچ پر خپل ځای پاتې دی. له بلې خوا د پارلماني ټاکنو د ځانګړې محکمې رئیس وایي د ولسي جرګې د انتخاباتو د رایو د بیا شمېرلو په اړه د دې محکمې څېړنې پای ته رسېدلې، او د دغو څېړنو پایلې به یو وار د نوموړې محکمې لخوا اعلان شي. خوبه که مجلس در پایان سکوت یک برنامه ریزی دیگه داشته باشه، برای اینکه بتانم صلاحیت و اقتدار مجلس نمایندگان در واقع جدی نشان بدیم. محکمه خواستم که همه اتفاق داریم که روز دوشنبه قرار است که
حکم خود را و داوری ناعادلانه خود را صادر بکنند و ما را در برابر یک عمل انجام شده نشان بده. بعضی مشکلات تکنیکی پیدا شده، حالا در ازو کار میکنیم. اگر مشکلات ما حل شو انشاءالله جلسه خود را میگیریم. اگر مشکلات ما حل نشو، قریب انشاءالله یونان باز به ارتباط جلسه قضایی صورت خواهد گرفت. د ولسی جرګې یو شمیر غړي وایي رسنیو په دې ورستیو کې د څارنوالۍ لخوا یو لیک خپور کړی دی. په دې لیک کې راغلی هر غړی چې له شلو ورځو زیات په ولسی جرګه کې حاضر نه وي د دولت د مامورینو په شان باید د دې شورا له غړیتوبه بې برخې شي او د ټاکنو خپلواک کمیسون دي د هغه پر ځای بل څوک معرفي کړي. به امضای جناب هلوکو صاحب یک مکتوبی صادر کرده به استناد ماده 12 قانون جزا که به پیشوایان از جمله مامورین خدمات عامه آورده که پیش غیر حاضر مسلسل شود از وظیفه منفک و بلان شد و بلان شد که بعدش از نفر دیگه باید مخرم شود. له دې سره سره یو شمېر استازي د اساسي قانون پر پلي کېدو د څارنې د کمیسون وروستي اقدامات د پوښتنې وړ بولي. دا په داسې حال کې ده چې له دې مخکې د اساسي قانون پر پلي کېدو د څارنې کمیسون د ولسي جرګې له ادارې پلاوي سره په ناسته کې د پارلماني ټاکنو د ځانګړې محکمې جوړېدل د اساسي قانون پر خلاف بللي وو. اخو بیا یو شمېر معترض کاندیدان وایي چې د ټاکنې د ځانګړې محکمې د کار د پایلې اعلان ځنډیدلی دی. دوی وایي چې دغه پایلې به سبا اعلان نه شي. ویل کېږي چې د دې کار لامل تخنیکي ستونزې دي، خو محکمې ژمنه کړې ده چې په نژدې راتلونکي کې به دغه پایلې اعلان کړي. یو شمېر معترض کاندیدان وایي په هغه ناسته کې چې د یکشنبې په ورځ یې د ټاکنو د ځانګړې محکمې له رئیس سره لرله، د دې محکمې رئیس دوی ته ویلي د پارلماني انتخاباتو د رایې د بیا شمېرلو په اړه به د ټاکنو د ځانګړې محکمې د څېړنو پایلې د شته امنیتي او تخنیکي ستونزو له امله د دوشنبې په ورځ اعلان نه شي. محکمه قبلا ابلاغ کرده بود که بر روز دوشنبه جلسه قضاییش برگزار میکنه، بعدا به دلایل تکنیکی و کمبود مواد لوجستیکی که داشتن این کار به تعویق افتاد. محکمه برای ما موضوع را تشریح داد و انشاءالله ان قریب خودشان از طریق رسانه ها اعلان خواهد کردن که در یک مکان دیگه و در روز دیگه جلسه محکمه دایر خواهد شد. لابل خو یو شمېر دغه معترض کاندیدان وایي هره پریکړه چې د دې محکمې لخوا د پارلماني ټاکنو د وروستیو پایلو په اړه وشي دوی به یې ومني. ما اعتماد داریم هر فیصلې را که محکمه اعلان کرد ما او را قبول خواهد کردیم. دغه معترض کاندیدان د نوموړې محکمې د څېړنو د پایلو د ځنډېدو په اړه د انتخاباتو د ځانګړې محکمې د رئیس څرګندونې د قناعت وړ ګڼي او هیله څرګندوي چې د پارلماني ټاکنو په وروستیو پایلو کې ډېر بدلونونه رامنځته شوي وي. د ننګرهار ولایت امنیتي چارواکي له 362 کیلوګرامه چاودېدونکو توکو سره یو ځای د دوو کسانو له نیولو څخه خبر ورکوي. پولیس وایي چې دا کسان یې د جلال آباد ښار په څلورمه ناحیه کې نیولي دي. میرویس ساحل په دې اړه دغه رپورټ رالېږلی دی. د ننګرهار ولایت امنیت قمندان وایي دغه دوه تنه نیول شوي کسان د جلال آباد ښار په څلورمه ناحیه کې د پولیسو له لورې د 362 چاودېدونکو توکو چې د رنګ په قطیو کې ځای پر ځای شوي وو نیول شوي دي. نوموړی وایي دغه چاودېدونکو توکو څخه د ځانګړو بریدونو او نورو چاودنو کې کار اخیستل کېږي. هغه وایي نیول شوي کسان اوسمهال په امنیت قمندانۍ کې تر پوښتنو ګربېږونو لاندې دي. 362 کیلو هغه مواد انفجاري چې د رنګ د ډبو په شکل باندې جوړ شوي وو یا هلته ځای په ځای شوي وو سره د دوه کسانو دسکر شوي دي. قضیه یې د تحقیق او بررسۍ لاندې ده. د یادولو وړ ده چې تر دې وړاندې هم د ننګرهار ولایت امنیه قمندانۍ یو شمېر کسان د چاودېدونکو توکو د لیږد په تور نیولي وو. د تغییر او امید د ټلوالې مشر په کونړ ولایت د پاکستان له خاورې څخه د توغندیزو بریدونو په اړه د دولت پر چوپتیا نیوکه کوي. عبدالله عبدالله وایي چې مخکې له دې هم په داسې بریدونو کې په افغانستان کې ملکي وګړي وژل شوي دي، خو دولت یې په وړاندې هیڅ غبرګون نه دی ښکاره کړی. نوموړی وایي چې د ولسمشر کرزي پروګرامونه د دې له عمل شوي دي چې له افغانستان سره د نړیوالې ټولنې مرستې همراه کمې شي. د کونړ ولایت پر دانګام او شیګل ولسوالیو د پاکستاني ځواکونو په راکټي بریدونو کې څلور ماشومان ووژل شوه او شپږ نور ټپیان شوه. د نوموړي ولایت والي وایي پاکستان د تیرو درې ورځو راهیسې پر دغه ولایت شاوخوا 138 راکټونه توغولي دي. بلخوا د تغییر او امید ټلوالي مشر د پاکستاني ځواکونو لخوا د افغان ملکي وګړو د وژل کېدو په اړه د ولسمشر پر چوپتیا سخته نیوکه کوي. دولت افغانستان یک عکس العمل در این رابطه در برابر خون مردم افغانستان، خون مردم بیگناه که ریخته و مردمی که آواره شدن نشان نداده. شما می دانید که در منطقه گوشته مربوط ولایت ننگرهار تقریبا از 3 ماه است که مشکل
ادامه داره. توپ فایر میشه و راکت فایر میشه بالای خاک افغانستان و مردم تلفات میبینن و بیجا میشه. کاغلی عبدالله عبدالعوائی در نریوال طولینی پر وړاندې د ولس مشر کرزی پروگرامونه د افغانانو ګټو ته زیان رسوی. بعضی اوقات اشارات آقای کرزی شعارهایی که میده که اساسی نداره و عموما برنامه ها و پالیسیش و در عین زمان ای که اصلاحات در سیستم افغانستان به میان نمیایه، همه اینا دست به دست هم داده امروز شرایط موجود که امروز 10 سال قبل، 5 سال قبل، 4 سال قبل نیست. امروز 10 سال دریجه در افغانستان پول دنیا مصرف شده و به صورت طبیعی هم کمک ها کم میشه. بلخوا د ولسی جرګې یو شمیر غړي د نړیوالې ټولنې په اړه د ولسمشر کرزي د دریځ په اړه بېلابېل نظرونه لري. هر نوع حرکتی که بتوانه سبب دل سرچدن خارجی ها در افغانستان شود، بدون شک افغانستان متکی به کشورهای بیرونی هست و در حالی است که ما زیر ساخت های اقتصادی را نتوانستیم در 10 سال ما حداقل بنا بگذاریم، حداقل یک تهدابی کمتری را بگذاریم، این میتوانه همچو حرف هایی که آقای رئیس جمهور دیروز در صحبتاشان گفتن میتوانه تاثیرگذار بالای تمام کشورهای دونر باشه، خصوصا امریکا که از اولین کشور تامین کننده افغانستان است. ما وړاندیز او پیشنهاد ولسمشر ده دادی چې دای د افغانستان اول فرد دی، یعنی اول شخص دی، دای نه باید په خپل جدي توګه باندې موقف گیری غانی ولري، باید دا موقف گیری پارلمان وکړي، دا موقف گیری د وزرا او کابینه وکړي، دا موقف گیری باید افغانستان عام وګړي وکړي. دغه څرګندونی په داسې حال کې کیږي چې د تغییر او امید ټلوالې مشر د کابینې د پاتې غړو نه معرفي کېدل د اساسي قانون پر خلاف ګڼي او وایي پراخ فساد او د ولس مشر لخوا پر نظام نه باور د دې لامل شوی چې د نظام مشروعیت تر پوښتنې لاندې راشي. دریو کسانو چې د نشه توکو 201 تابلیتونه یې خوړلي وه او غوښتل یې چې هند ته ولاړ شي او ویې لیږدوي د کابل هوایي ډګر سرحدي پولیسو ونیول. د دغو پولیسو د قمندان په وینا دغو کسانو په خپلو لومړنیو څرګندونو کې ویلي چې د هر تابلیت د لیږد په وړاندې له دوی سره د 1300 هندي کلدارو د ورکې ژمنه شوې وه. د کابل د هوایي ډګر د سرحدي پولیسو قمندان وایي دغه درې کسان د خوست او پکتیا ولایتونو اوسیدونکي دي او عدلي او قضایي ادارو ته سپارل شوي دي. سه فرد مقدار 201 دانه کپسول کاوی مواد مخدر یعنی ایروین است در بطن خود جای به جای کرده بودند که از این طریق انتقال بتن که یا دستگیر شد بعد از امو معرفی به طب عدلی در مجموع به تعداد 201 عدد کپسول از بطن از و خارج شده. در سرحدی پولیس و در قماندان پا وینا در پتیره و اونهی که در قاچاقرون که چلوره مدلده ده چه بخپل خیطه که هند تا در نشه توکو در لیگ در اولو پر محال در امنیتی دوکون لخوا نیول کیگی. په هلمند ولایت کې د یو شمیر خصوصي ودانیزو شرکتونو چارواکي لښکرګاه ښاروالۍ په اداري فساد ککړه بولي. دوی وایي چې هغه ځمکې چې څه موده مخکې د ښاروالۍ لخوا دوی ته ورکړل شوي وي اوس د همدې ادارې لخوا پلورل شوي دي، خو د لښکرګاه ښار ښاروالۍ وایي چې هغه ځمکې د لنډې مودې لپاره د دغو شرکتونو په واک کې ورکړې وي، نه د تل لپاره. د لشکرګاه ښار د شخصي ساختماني شرکتونو مسؤلین وایي چې د ښاروالۍ لخوا د شرکتونو ودانۍ چې 15 کاله وړاندې د لشکرګاه ښار په ختیځ لوري کې جوړې شوې وې نړول شوې دي او په میلیونونو افغانیو زیان یې ورته اړولی دی. د شپې پر 3 بجې چې په دې موضوع نه قمنداني خبر دی نه بل دولتي ارګان خبر دی، خپل شخصي پولیس لري که څه لري هغه باندې موږ نه پوهېږو، راغلي دي زموږ ځایونه نړول دي، د وخت څخه کار اخلي او نور خلکو ته دلته دا ځای ورکوي په کوم حساب یې ورکوي. د 15 غلو یا د 15 سرمایه‌دارانو خلکو څخه چې دوی ته په ډالري رشوتونه ورکوي یا په ډالري قیمت د دولت مځکه د بیت المال مځکه زنجرانی شي او خوار و غریب باروي. خو په دې اړه د لشکرګاه د ښاروالۍ مرستیال او سرپرست عبدالصمد توبهګار وایي هغه وخت یاده سیمه د شرکتونو مسؤلینو ته په موقت ډول ورکړل شوې وه، خو اوس د ماستر پلان له مخې په یاده سیمه کې تفریحي پارکونه جوړیږي. دا د دولت خپل کار دی، خپل ساحه ده، احمد ته ورکوي که محمد ته ورکوي، د دې خلکو ته د مخه چې موږ ورکړي وو هغه په موقت ډول ورکړي. نوموړي د خلکو د هغه ادعا په ځواب کې چې ګواکې ښاروالۍ د همدې ځمکو پر سر له یو شمېر کسانو څخه زیاتې پیسې اخیستې ناخبري وښوده. بریالی رحیمي، تلو نیوز، هلمند. طالبانو په بدخشان ولایت کې د یوه ځوان هلک سر پرې کړی دی. د دغه ولایت د پولیسو په وینا وژل شوی ځوان چې شپون و څو شپې مخکې په کشم ولسوالۍ کې تښتول شوی و چې وروسته یې بیا مړی وموندل شو.
دا غزوان چې احمد ظاهر نومیده او د کشم ولسوالۍ اوسیدونکی و په دې سیمه کې یې شپنی کوله. خو ویل کېږي چې د دولت مخالف وسلوالو بهرنیو ځواکونو ته د جاسوسۍ په تور د نوموړي سر پرې کړی دی. له بلې خوا د بدخشان ولایت د امنیي قمندانۍ د جنایي چارو مدیر ټینګار کوي احمد ظاهر یوازې چوپانی کوله. ساعات مربوطات کشم تګاب د اونجا فعالیت دارند، کارهایی را میکنند مثل که در چند روز پیش کسی را به نام احمد ظاهر از قومای گجر او را بردن سر بریدن. بدخشان د افغانستان په شمال ختیځ کې له امنو ولایتونو څخه دی. له دې سره ویل کېږي چې د دولت مخالف وسله وال د نوموړي ولایت په ځینو برخو کې فعالیت